فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. النصيحة دا دین معنی سره نصیحت اوس نصیحت ته وایي پښتو کې خیر خواهی دا د فارسی لفظ دی خیر خواهی څه ته وایي چې د ځان نه سیوا به د نور مخلوق خیر غواړي چې تا ته نقصان پېښ نشي دشمنی پېښه نشي تاوان چاته ملو نشي بېعزتي نه چاو نشي دې ته خیر خواهی وایي او د الله په دې حق آسماني کتاب چې په تېرو بدو باندې د دې دشمنۍ په سبب باندې به موږ د نن وروستو د یو بل فریق سره دوستانو سره رشته دارانو سره هیڅ قسمه بد نه کوو. چې موږ فی سبیل الله چې دې معاف کړي او د جرګې ملګرو دا فیصله کړې ده چې د دې کوم بالغ بچي دي هغې خو دې معاف کړو په دې کې واړه ماشومان دي نو دغه وړو ماشومانو لپاره جرګې چې دي 30 لک روپۍ هغه ایښي دي چې دا به د بھائی جهانګیر صاحب چې کوم واړه نابالغ بچي دي د 30 لک روپۍ به هغې ته چې دی میلاویږي او د نن نه بعد به د دې ملګرو په یو بل باندې هیڅ قسم څه دعوه هغه نه وي او مخکې هم دا خبر راغله چې وړاندې هم د دې خپلو کې څه خبره اتره هغه چې دی نه وه او بله دا جرګې والا دا فیصله کړې ده چې نن نه چې دا کومه فیصله شوې ده نو دا به ټول چې دی مني او الله دې نه کړي الله دې نه کړي الله دې نه کړي خو دا فیصله د دې څوک خلاف ورزي کوي نو بیا 1 کروڑ روپۍ دا چې د هغې جرمانه به وي نو الله تبارک وتعالی دې د ټولو ملګرو ته ډېر خیرونه نصیب کړي. قبول کړي دې فرقین خپل منځ کې یو سره تعاون او جهانګیر صاحب چې کوم هغه زموږ ګاونډي وي زموږ مفتي صاحب قاری صاحب چې کوم دی مفتدي او زموږ مفتدي او چې مانځل ودی راتل الله دې هغه ته شهادت وګرځي او باقي دې الله خیر وکړي دې ډېر ډېر حوصله وکړه دې جرګې والو دې مشران قدر او عزت او الله دې نور عزتونه ورکړي الله دې ورته دا بچي ټول دې کمال قرآن خان دې دار کړي الله پاک دې سره زموږ دې ټول خوشاله وبالي. خلیل الرحمن د جرګې مشران او د دې علاقې سپینګیري مشران کشران د ټولو مونږه شکریا ادا کوو چې زمونږ په دې دشمنۍ کې دی یو صلح طرف ته یو قدم واخیستو او زمونږه په مابین کې دی یو صلح وکړه. نن الحمدلله په مونږ باندې په دې علاقه باندې ډېر د خوشحالۍ یو منظر دی او زه د دې ټولو جرګېمارو او د دې مشرانو شکریا ادا کوم او د ټولو پښتنو ته زمونږ دا خواست دی چې د الله په خاطر باندې د وړو خبرو باندې غټې غټې دشمنۍ مه جوړوئ او دا څومره چې زمونږ په پښتانه سیمه کې څومره مشران دي کشران دي الله دې دې دا یو همت او جذبه ورکړي چې راپاسي چې زمونږ په دې علاقه باندې څومره غټې او وړې دشمنۍ دي چې دا ټولې ختمې کړي. لومبنۍ خبره دا ده چې اسلامي تعلیماتو کې د دې اولاد په دې والدینو باندې کوم حقوق دي په هغې کې یو اهم او بنیادي حق دا تربیت دی. په تربیت کې د دې انسان په اولاد چې کوم د دې والدینو حق دی فرمانبرداري او د اولاد په والدینو تربیت حق دی دا والدین به د اولاد په ښه طریقه باندې تعلیم او تعلم خیال ساتي د ټوپک د تماچې د جنگ د داسې مجلسونو صحبتونو نه به لرې ساتي. زه د جهانګیر مشر ورور یم خو ما ته پته ولګېده چې زما ورور بې ګناه لګېدلی دی نو د هغې د غمه ما ډېر تاوان او دغه ته زړه ښه نه کړلو او د جرګې والا سره کېناستم او د جرګې والا ډېره مهرباني چې زموږ خبرې وکړه دې کې ډېره کلخانه جي او زموږ اول باچا جي او بشر او زاهد بھائی ډیره مهرباني او ډیره شکریا چې دوی د ښه کار دپاره منډه وواله او موږ سره په دې ښه کار کې مدد وکړلو او بس تاسو په خپل ولیده چې دې چې تمام میله راورسېده الله به نورم خیر کې او خیر شو ده. جی بالکل دا وخت زه موجود یم ملک عزت خان پشتخره په حجره کې او تاسو دا روغه هم وکتله ډېره غټه روغه وه د دوه فریقونو منځ کې هغه دښمني په دوستۍ کې بدل شو دا و زما سره د جرګې مشران موجود دي شیمو زاهد بھائی دی لا بار تلو خو دې مونږ له ډېر غټ عزت راکړو یعنې اعلان کې د دې رور بې ګناه شهید شوی او دا ډېر دردمن و ډېر خفه و ډېر تکلیف ورته رسېدلی و او د هغې باوجود هم دې مونږ له ډېر غټ عزت راکړو او زمونږ له ډېر زیات خدمت هم زمونږ وکړو او زمونږ خبره یې ومنله. کم دی نور کم خلک دی الله را د غلام اجر ورکړي انشاءالله به موږ به مزید هغه چې راکمې نن کومه روغه وشوله مزید هغه کوشش کوي انشاءالله موږ جوړوي چې دغو خلکو روغې همداسې فیصلې کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. الله دې زموږ د ټولو ملګرو له اجر ورکړي مشرانو کشرانو له چې کوم ملګري موږ سره د روغه کې شرکت وکړو الله دې د میډیا والا له هم چې کوم دی اجر ورکړي چې دې راله موږ له قیمتي ټایم راکړو
او الله پاک دې د مدعیانو لم چې کوم دی جزای خیر ورکړي چې کوم موږ له دا جرګه ډېره زیاته اسانه کړه او موږ له په دې جرګه کې یو لار راکړه. کوشش کوو چې یاره دا اختلافات مو ختم کړو. دا زموږ کوشش وي بغیر څه د چا بغیر څه د خپل مفاد نه. او زه د ټولې خبرې کریډټ خاص کر کارخانه حاجي صاحب او زاهد جمال حاجي صاحب لور کوم چې دې ډېره لویه خواري وکړه په دې کې. الله تعالی خواري په زیره واسطه نو الله تعالی دې رونه کړي او الله تعالی دې اجر ورکړي دوه فریقانو لا چې زموږ هر خبره واورېده او په هغې باندې عمل وکړو زموږ خبره ومنله.